کله چې خدای وایي چې اوس یې وخت ده چې یو چیز سره معامله وکړئ، نو تاسو باید پوه سئ چې هغه شی مسحه سوی ده چې تاسو معامله وکړئ، او تاسو نه څه کولی هغه وروسته وغورځوئ چې یو ښه وخت ورسېږي، او یا به په تمه کېږئ چې ښه وخت راسي، اساني راسي، تاسو فکر کوئ چې زه چمتو سمه چې دا اوس زه ستړی یم نسم کولی، او بیا تاسو به پوه سئ چې خدای نه غواړي نور د پسې وګرځېږي. موږ باید زده کړو هغه شیان چې خدای مسحه کوي هغه باید جدي وګڼو. که تاسو فکر چې خدای تاسو نه غواړي چې د خپل چلند هم سم کړئ، نور سم یې کړئ، که غواړي خدای تاسو نه چې تاسو نور وبخئ، نو تاسو باید وبخئ. تاسې مه وایئ بېمعنا پلمې مه جوړوئ د ده په هکله. زه تاسو ته وایم چې کرکه له نورو نه بخښنه سخته ده. بخښنه اسانه ده له ده نه چې کرکه ولرئ او نفرت ولرئ او د کرکې زهر خپل ځان کې وګرځوئ. که خدای تاسو ته د تاسو یو عادت په نښه کوي او تاسو ته یې ښکاره کوي چې دا ښه عادت د تاسو لپاره نه ده، نو تاسو باید د هغه عادت باندې کار وکړئ او له منځه یې وځئ. داسې مه وایئ چې زه یې نسم کولی، ما له وسه پوره نه ده. خدای دا وس تاسو کې اینې همده لپاره تاسو نه داسې غواړي چې بریالي سئ.